بیرغ دی تل پر پیدو وی خوشحال دی وی زمون دی شهیدانو پاک رو تاسی دی دی هوا چلا درات لون کی ای جول لون کی ای تاسی دی دی خاور دی ساتلو مسئولیت لاری دا هوا پتاسی حق لاری تاسی باید تاسی حق لاری قربانی ورما دا چیز پلرونو او نیکونو ور کرده دا تاسی باید زیار و باسی نشتا قماندان سب نشتا او ملاتا دی خدمات جوگا و گرزی دا جنگ ها خود شرفان گرکی حبلا که موایا چلی را ستا چارتی آوی مونگی کبو باید سبایی چکا بی آغا با کی گی مونگ اخبالا حد سکا بی کتا داسی چالان بکی مونگ با سنگا باری آلی شو وقت کام دی قماندان سب دی خدا بایم چی لوگ باید زر لدیکو وزیر خلق باسو دیکار تا وقت نشا دام باید دیزا و که دیسی میکی چاو دانه منه کی دی حال لارو داره چون مونگ باید بم پیدا کو یاول بل سر پا درسونی کم راستا و نی یاول بل سر سالم رخابات و لره اسی جونی که چون اول کمان انسی اتو زایی نمو یاول و لطه ول حال تا همه اسن اول کمان دان سایب سامد از ماریانو مور ده گئی با امو گوره بیلا بکای زر کاوای امرو کسی کم کمان دان سایب که مونگ بم پیدا لشکرائی بیا بس کهو پایدا کهوی بل فرصت نلارو بوش بای بل فرصت نلارو زر کهو ولت هوا لمره بریدمانا تش خوانزه خو ولت هوا نغر خاماری واحد خبری کهو حاس زمان دو پلان سره کیگی آغا احمق لومرای بریدمان ټول ځایونه یو یو لټوي خو په دې ډول سره که هغوی لاس کاله هم هغه به هم ولټوي نهیشي پیدا کولی لږ وروسته به هلته د لومړي بریدمان پر شمول ټول خلک خپل خدای ته ورسېږي هغه دې ویل چې سردار هم هلته دی خو هم هلته دی هغه صف خرابی دلګی مشر همدلته دی لږ وروسته به ووژل شي خو هغه وي که بم چاودنه وکړي سردار هم وژل کېږي کوم پلان نه مو چې سبا ته جوړ کړي هغه ټول خرابېږي مخکې به دې په دې اړه فکر کړی و تا څنګه هغه دې کنترول نه نیولی خو په دې پلان ډېر مصرف شوی ځواب ورکوو دی سخت ونازه د سردار مسؤلیت ستا په غاړه و دا تېروتنه دې نه بښل کېږي خو زه سمه ده بس نور خبرې مه کوه زیم سیراب موږ یوه ستونزه لرو اصل کې د نازه تېروتنه ده کوم ځای کې چې بم چاودنه کوي هلته زموږ د مخه سردار هم شته اړتیا ده چې زر د بم د چاودنې مخه ونیول شي که نه نو لومړی بریدمن وژل کېږي دا کار زموږ په تاوان دی یعنې اوس موږ خپل ځان په بم کې الوزو سمه ده سیراب زه د لوړ پوړو چارواکو سره اړیکه نیسم وروسته بیا خبر درکوم دعا وکړه چې تر هغه وخته په سردار څه ونه شي دعا وکړه چې سردار ژوندی پاتې شي کنه ته به هم مرداره شي د دې عملیات مسئولیت زما دی ستا له امله زه به هم تبه شم سردار څوک دی غلی شه ډېرې خبرې مه کوه داسې ښکاري چې زه هغه پېژنم دا نجلۍ موږ ته د سردار ګرځي له میلا سره خو نور څه نه لرو ویې وله ما غلې اړتیا نشته ترڅو چې موږ ورته درمل ورکوو له موږ سره به وي له دې سره موږ ډېر کار لرو دا به زموږ د لاس ماشا وګرځي خدایه ته رحم وکړه ته سلامت مه خوشحاله به خدایه دا څه معنه لري چې نشته ها مرغه خو نه به چلوتوی بي هارومرو هم دې ځای وکېده د ده شوینو لاندې وګورئ د مېزونو لاندې وګورئ هغه پیدا کړئ زه کوئ امره په ځای کېږي مانا صاحب ڈوڈائی دلته کوم شی دی ما ته وګوره ماشومه
ده زینه که دکمه باکسانه ده دلی تا هم نگه بیده مانسکه صاحب هونی او شایده لیدره ده دای مانسکه کمونه نمیده لیدلی شانده او سما شما آی سر مندکا اسکر رودا آه پلاره زستا پلاره ایم گرانا اسکر رودا باغ موتی کی ساعت دی سرسو ختمه لری اسکر رودا غرشی پیتا غرشوائی کیو پونده جالی را همان ناسب او بده که قومان ناسب تو رانی آورا سیاو جاو بامو پایدا که به خونزی چانکه در روڑه بلو رولو مخا که لو او داقی خونه کم وقت لرو زرکاوی بیرا وکای زرکاوی وقت کم دیکھو من آنسا سوک پو ہیگی چی دیسا وقت زائی پر زائی کرائے دیا خصوص آتو نا وقت نیسی سمانا قمان آنسا تا سنور کھاتا شای زرکاوی کھاتا شا ایسا جلدہ نگدیر دیو ندیو سامانا پیدایی که دت سبالای لمرای بری بانا هر چو بیخی گدوار شول کسار در مرشی زمک طولی حد خوری که گی دور خاماری لمرای بری من مرغا پیدا که بیایی وید مرغا دای پیدا که آوی هم دا اوز کار پی کهوی تاسه سرون تا دا عمر کهی او داخل آوانه کهی پیده چی مرغا کار وکی واحدا دوا وقت چه سار بار دوام ده چودنه مخوانی سی نا نا ما بام تر حاغ ازای پوری وڑای دای پا او دوڑا کمی زیار ویستلای او سی آغوی وخلی ها نا دا کار باید ونشی دانو زیادتای دای داما ترکا سبرکا دامن سرغلوان همکوا داما ترکا آغا بام باید چودنه وکی آغا زای که باید خلق مرشی ده دیل پار چه ها تا خلق مرشی سوم را زحمت ویسته زامر تا غوان می نیسم پلاس را که باب که بای بازی ها نیسه اوران باب که بای جلی را براسا بکن بدی که که بدی که که یوسفا تو چرت دے گرانا زدہ مہمان کرم بدی کا کا بدی کا کا حال تو چنے خوان دے جو شے حال تو تلا لے وں تو پے یل تو چوی شو اور مر کو محمد خبر ا شے دا حال تو اس کرن نہ غلی ول کم شے لٹا ول یا کماندان نی ولی دے اس میں دار تو ور تو اگ دے مخ پر پلار وی ول گرانا ز پار کماندان نہ دے نجار دے ہاغ دے شے یا ونی کی کی چ کار رت لے لے دونوں دے بریک اور ماشین سر کار کے دی ہاغ تے پلار وے دیر چالا کیا لگا نا زما پلار تا دیر وی تو وہ سوری چکی گی چھ پلار میں نشتا وہ میں وائل لگا چھ پلا گرے کلا کردا چکی دو چھ زما پلار ہم کماندان چھ وائی وائی زازا تو دے پار پسی خواب شوائی زما در دا زیر در کم پلار دیوس را غلائی تو دوکان کے دے اشتیا وی بیشا کا کا پلارا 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 بلے آرم سامادا سیراب لڑ پوڑو سانم آڑی کا ونی والا بانتا چاو دانا مار کا وی دکھر بدروا پاچے گا پاچے گا پاچے گا نکی گی ایس نکی گی دا سمارا لڑی چی نکی گی باید وشی بام مکتا زیان دا سوی مخی ونی سا زرکا واہ بات وکا توران دو ماتا ہوا ایسا ایک خواب زرکاوا زرکاوا اس مرے زرکاوا زر شین آبی سپین توران کمیاب آغا زینا بایت ولی دلشی چی بانتا بینا نشوی گازو تا کم لینی نتلیلی تول کار اغکی دی توران کمیاب زر فیستا تلائی بریک ایک خمان آسا لبام نادلینی ندو اتلو اصلی جاو گوری
باید له نورو لینونو نه جدا وي. دوړانه پاتې دي، دوړانه له یو ځای نه راوتلي او یو ځای کې دي. دوړان کوم یو ختم شو شالي ده، ختم شو. خدایا تو رحم وکړه، تو لوی ذاتې، هر څه تا ته اثر دي. موږ خپل هڅه وکړه، نور مو څه سره شروع هغه به کېږي. قومندان صاحب موټر لري بوځي، دولس والی نه لري وباسي، زیان به کم شي. بیشرفانو با ما تختارو از کنه رمان دیگه نفسی زرکا واحدا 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 دو دقیقه و پندو ساده زمانه خوبه نازد لطفاته ده زمانه دار خمر زو امرکا سوشول واحدا من په چا دنه ونکړه نه پويګه استا خوان او هغه دې مشه موټر وو تختو لور سوالي نه وته هو کوم نن نه ورای دي جنی زه نه هغه مونږ کې دی هغه مړ کېږي جانینا ورسای شپه ده سانه حق به را تا وبکه تاسې خپل اخو بکې بادر ته بکلای ستاسې د لاس باندې کار کول ماده بیا ورته ورسته پیډه وشاره نور نه هڅه کوي ته یې وکړه زه به خپل وخت ورسې د لپاره ازمایم سوریا ابي ابي کومه ځای ابي چاودنه یو نکړه اما خو درته وویل قمندان صاحب شي نه وویل زه هیڅ تېروتنه نه کوم خو ما سور لاین پرې کړه زه بم چاودنه کړې دي د زوی لپاره دې بښنه غواړم خبر هم چاودنه کړې وای نو کې د ځان لپاره بښنه وغواړه په دې مانا چې تاسو لاین پرې کړه هو قمندان صاحب که تا د ډلګې مشر خبر اورېدلی وای نو اوس به موږ ټول مړه شوي وو هغوی کومه لوبه روانه کړې ده خو څه کماله زه یم سیراب سوالی په برخه تبشوا سره پرندې منښو خبره ده ان موږ نه مخه وزیراب زه خایم چا ده نه ونښوا اسکر اروغه بم خونځا کو کله منه چا غو بم شان کړې دي نازا خو زمون هسته ای بنده هغوی لاس ته ورغې دا مهمه نه ده نازا لدې نو رسې چې موږ کوم کار نه کوو هغه به د بم نه اخیستمن وي
اورم بام چاو دنا ونا کلا سیرا سده چا غختل حقا وشوال خوز مونگی تبارتا ایلو ایزار باورا سوالا اندیک نمکوا دیر نیگ دیر وقتی با هر چیز مونگ بخوا که بختلر شی اوز با مقابل لوره دیر دی فشارلان دیر اغلوی مونگ باید سمدلا سبری دوکو سامدا پوشوم سمدلا سده پروژه دویمی برخیت هزو دیزای تلارشا حازاره وخلا یا ست روز به دلیوانیان روختون تلارشی زهر میلا از آنسر حال ترولم پوشوم آغلی دستو دی خب زیر ورطا بگرا لازم خوان دی خواه سرائی که تیبیل بواج نی خواهن بلچه سر بدلوم زبا دا سرائی کلا گشنم کلا چه ما بلخواهن لسترم را ازم چه حقا پیدا کن لارکیم بسر ایو پو خانه زیت ازم شل دکه ورو سر سیگم پوشن دور خاماری بانی وکا چه ده گختل خوره عثمان استاد سرمی کرده کم فرمایش تی ورکوا تا تای چه را تا وای چه استاد چه تاوی رجا خوری رجا کلارا دا خون لطا سر لیدل خوری مهربانی وکا خوره اما ترکی میاو میزده حقا دو کرده تا خاصا مالا خوره بلارا تاسو چه کبه بلستا اوکه اخ اوزر ما شما مخیطا دیو گورا حقا ما شم چه تراره دیخو تلاره ورخشو سبا دوباره چه بکنن دیکار تاو بورا دا سڑه استا خوان تا دیوار تا دای آقا لومری بریت من تا طلاق وار کوئی هم داسته گیره اور تا کامکن اور سمده اپلاتی مو بانده کئی تاز دا سڑه حس نگه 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 کپ از دلتا مونی دی پارا خبری وکڑی بیا بواش نما توشوی کنا سمده نازا زرکای بوزی پیدا کئی سامادا کدرے گا ہاں کتے ہاں کتے مجھے گا چیرہ تختی زنتا سارا خوشی بگا واہ
وای مزرا ودریگا ودریگا پرینک دے ساتلارنیم گرانا آقا قماندان سما پلار تو ورطا دی باید پیدای کم آقا می پلار پیدا کبی نازا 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 میرمانا کور که نشتا دا چه هغه با مخون سا که خاینان ته مولوی زر باور کړه زر ډاډه یم چې هغوی بیا کوم رضالت کوي ستا کار ډیر سخت دی مجبور یې چې نستوڼي کې مار وساتې هغه هم څه ډول مار هغه مار چې ډیر زهر لري هغه چې څه ډول چې چل کوي معلوم نه دی رازا دلتا شرم دے وارا ماشم پسی گرزو ویلا ٹھاو رازا نشتا کماندانا اورم خاماره دوام ورکا څه دې وکړل هغه ماشوم دې وواژه لټوي دغه خاماره په کور کې یو شرم دې دومره کې ماشوم تاسو تر سند پیدا کړای مورې دې فشار لاندې راولای زره پیدا کې وی وژنې هغه ماشوم پراته لپلار نه سوګن لري خو په هر حال هغه ماشوم زه ولیدم اوس په پیژنې د نجار کار ډیر پټ کار دی سوشل دې کار نه خبريږي هغه به د وژل شي احمقانو پلټنه کوله موټر نخ کته شي ازه د سردار لمړي بریدمن میرمن يم قاطع امر شوی دی له موټر نخ کته شي ودرېګه ودرېګه تاسو څه کوئ ما خو تاسو ته وویل چې زه سردار میرمن يم ما ته امر شوی زه باید موټر تلاشي کوم څه خبره ده نازا سرداره ګرانه خبر شوم چې ولسوالۍ کې بم ایښودل شوی و ډېره وډاره شوم چې په تا څه ونه شي تا پسې ووتم خو دلته یې زه ودرولم ملګریه ما ډېر چالاکه خلک لیدلي دي خو داسې چالاکه ښځه مې نه ده لیدلې دا ښځه زموږ د ځای د کبانو غوندې چالاکه ده هېڅ خپل ځان په ګیر نه ورکوي
فریدا ڈل گئے مشرا امر پدے کی قمانہ سے بے زایا مگر زنازا کورتا لاڑا شا پدے وقتو کے حالات ڈاٹ من نہ دے سما دکرانا ہم دا اس کورتا زم احسن ہم ستا پسرا ودی ہوم زما احمق خواندا استا پلی دلوی بیا تفصیل پیل کر دا ما کارا بیا کما لوبا مختبی آئی هارو ما رو هم دسته جان هاگا باید تخیب کجا لیلا زر کوای موتر تا پورتا شای امرا پرده کی اقوم اندازه اما خوب پو هیگا پا دی وقتو کلا حق سر یا لور پوڑای گوری که دایشی همالتا تلی بی پو باشو د پاړه را پورې احتیا و داسې ښکاري چې دا ستا د خاوند غبرګونی ورور وي خو مخکې یو داغ شته هغه ستونزه هم په مکیاژ سره حلیږي ګورم چې زما خاوند غوندې سرزوری دی که نه دا سړی څوک دی له دې نه تاسې څه غواړئ ته کار مه لره خپل ځای کې د ارامه کښېنه تاسه سوگه لمانه تو وارده آرامه اوسا آرامه اوسا عثمان نجارا لمانه تو وارده تاسه سوگه اتا با ده لومری برید من پر زای کار وکه ده بلو قماندان باشه زوی می چیرتا ده زما پا زوی ما تو اکراد ها زبای ده قماندان پیدا کم غلی شما شما وای دخل گره واندی تر تو شمی زوی نویلی دلائی زو ساسی با گوختنم نپورا کوام مجاره ساده یا دا چی تا غوار خپل زوی ببینه نو باید زمو کرا گوختن اومان نجار اسمانا زما پا زوی ما تو کرد ها تر تو شما آقا نویلی دلائی کوامی مواجنه ساسی گوختنی نپرزای کوام دا تاسی سکوی دا سړی ولې ځوروئ دا ونیسئ ډیپو ته یې بوځئ وړاندې راشه دلته په ارامه کښېنه موږ ډېر مه په عذابوه ولی دلتا یم دوی نو څوک دي زه حسم باید نه لرم دا په ما څه وشول خوشی مه کوئ زما نږدې ټول ملګري په امنیت کې دي تاسې ټول به په زندان کې خوسا کې ستا پوښتنه څوک نشي کولی نجاره دا وګوره عثمان نرداس نن په ترافیکي پیښه کې خپل ژوند له لاسه ورکړ هغه یو نجار و داسې د پیښې پر ځای کې هغه بیچاره خپله ساه ورکړې وه نو مړی یې د روغتون مردخانې ته ولېږدول شو عثمان وکړئ په دې اړه زموږ د همکار راپور ته دا څه معنا لرې ته مړ شوی او خاورو ته سپارل کېږي دومره ساده خبره ده داسې څنګه کېدای شي ها داسې څنګه کېدای شي ته د ژغورلې یوازې یوه لاره لرې د دې لپاره چې ته ژوندی پاتې شې ته باید د سردار لومړي بریدمن پر ځای کار وکړې هغه هم ستا پر ځای ګمارل کېږي یعنې ستا پر ځای هغه خاورو ته سپارل کېږي پوه شوې پوه شوم زوی به مې څنګه شي که ته لومړی د خپل ځان په اړه فکر وکړې نو ښه به وي دې کار ته وګوره هغې ښځنه مرغۍ جوړه شوه زه هېڅ پوه نه شو قومنه صاحب هغه ښځه د پیریانو غوندې ده لږ مخکې دلته وه اوس نشته ته زموږ د سترګو په مخ کې له موږ نه ورکه شوه بې ځای نو کې څوک نه شه بېرته ځو د کوم ځای په نیت راوتي وو هلته ځو داسې مه کوئ درته وایم خلی شه ما وژنې خیر دې داسې مه کوئ
موجه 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 تان دیکھنا مکاوا زویا زوی دی زموگ لاست که دی نجار اسمانا موچی هر سوائی تو باید هم آقا وکی کنن زوی دی وشن کی کی سامدا هر سر تاسی غاره زی کارم باسه نکاویش از ما زوی تا چوانا وایی واکشا کم اخلا هاگا ما شم زولی دلم دا چی تباید سواکی پو هیگی کما نخا هم پرین دی سامدا بریشه با صبر وکا صبر کا قماندانا جنازہ خبره دیوانو ریدا وی ویل نہ خبر نه دی بل دا چی بیا بدا سوخه خوی نو څنګه وکو نو رخ بلا پوشا کوری ور واخسته ما شوم وسو زید آفرین رضا کلا کلا دی فکر خکار کوی ها زرکا زرکا وا رازا چه ووزو لگورو سبا دوزاق جور چی موټر ده هغه خو ول چې کوټه زه هلکانو تاسو هم دلته پاتې دا د روانینا روغانې او پخوانی روغتون دی ډېر ناروغان ترې رخصت شوي پاتې ناروغان به هم په نږدې وخت کې رخصت شي هغه ښځه دلته څه کوي اوس به یې وګورو جلیله وبه یې ګورو په ډېر نږدې وخت کې به غبرګونی تیار شي چارواکو ته خبر ورکړه هغه ریښتینی لومړی بریدمن به څنګه شي وبه وژل شي د عثمان نجار په ځای هغه وژنو د ده هر څه په اړه مو ډېر فکر کړی دی د سردار پر ځای چې کوم کس ګمارل کېږي د هغه تیر ژوند زموږ لپاره ډېره ګټه کوي دا چې هغه په تېر وخت کې څه کړي دي او کوم پټ رازونه لري موږ په هغه پوهېږو یو ډېر بېرحمه قتل دی خو موږ ته به ډېره ګټه ورسوي ښاغلیه
دبانه ووزا در نه هیڅوک مپریدا پستر کو اغله چرتا ډاکټر هو ډاکټر دلته څه کوي هغه دلته د کاموت کوم پایپ شو دلای دی هغه جوړو اته څه فکر کوي زه به دلته د څه لپاره راغلی یم ما فکر کوو چې په رواني روغتون کې به جوړ خلک کار کوي خو دلته د لیوانیانو به تر خلک کار کوي دا څومره ښه کار دی د لیوانیانو څه فکر هی اما دغه وخت کم عقله هغه زما درمل څه شول پیسې خو دې ښې خوښېږي ښه دی جیب کې کېښودې څنګه ته پوهېږې زه په څه حالت کې یم دوه اونۍ کېږي چې زه خپلو ناروغانو ته نسې ځي نشم ورکولی په لرګي په سر سر به هم ته څو چې بې اوژه سې د هغوی فکرونه لاړل خراب شولې ما ته وګوره ګرانه یا به زما درمل راکوې یا دې دا دروژنه ژبه نه ده له دې دروژنې ژبې نه به دې په چت کې زړوم چت کې زړوم والله زه هم ستا خواته روان وم ډاکټره درمل مې تیار کړي ډاکټره هغه هم ډېر زیات ته ښه پوهېږې چې زما زړه څنګه خوشحاله کې کم نه عقله آفرین داسې خبرې وکړه کنه ګوره په رښتیا ته څومره زر به خبره پوه شوې داسې چې دا نو څه ته ما لاړې زه لاړ شم را وړه زه لاړ شم را وړم ګوره زر یې را وړه کنه نو زه به دې پاک ته ورګي او کول مې پرته له عملیات نه داسې دمانده را وباسم ګوره ډاکټره ته دې کونج کې ودرېږه چې څوک دې ونه ګوري زه درمل راخلم بیرته راځم سمه ده اثر کو والله چې بیرته زه راځم تیګر په سر بولم هم دم تا تیګل کوم اشوا اوه هغه خزه بدل د سلو به وخت بیایي کیدای شي چلو ور پلو سره وبینی ډیر او خیار ده دلته هیڅ پر شک نه کوي دا دې په یاد راغلل ها هم دې ول کنه وګوره ها هم دې ول کنه دوی تا وژلې دي ها ها وګوره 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 ها دوی ته خو وګوره سړیا ها ته به خلې ونه شو لې ونه شو دا ونیسا دې خدای راشه چوش ا درته څه خبره ده ما وژ غره څه خبره ده نه دا هغه کوم عقل کوم ملګری لکه چې له ونه شوای ډاکټر آی ډاک دا وخت لو رکشه بس دی ما ته وګوره کوم عقل رکشه زو رکشه که زما په کې راغلې دا هغه ګونه دې درمانه پرې کاو صبر وکړ آی دوی ته خو وګوره ودرېګا رکشه ډاکټر صبر وکړ دا ونیسا دا کلا کونیسا وګورا دویته وګورا دا حق اس موږ لومړی بریت مانو اسان کې هم حق لیوانې نازا نازا هغه به چاره سه حالات را سي دلای دل تا کومه خبره شته زه باید لاړ شم ای به هغه به چاره کې را سم را سر غټه شو هاي خدای زه هم نه منای شو هاي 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 ا داسه خبره ده براوانی رو تون کتاب هم روانی تکلیف پیدا شو ایا بیا حال تا او یا بیا دلتا ده دوی لما سر لوبی کبی دلتا چه قماندان ده گیره نلاری حال تا چه او گیره ده لو ده او خیران او زرکاو بخیشا دلتا چه خبره ده داسه دی زرکاو بخیس بکی که مخکشا اسامه ده اسامه ده مخکشا ده مخکی که گم که تو منچه دلاری که نوخه خبره ده معنا نکردم شما دیو سه نه داسه دی داسه دی جلیلا و بای گرو قماندان صاحب خوش نکای نه صبر بکای ما خوش کای نه شو کو قماندان صاحب مداخله وکو زرکاوا دروازه خلاصه کوي دروازه خلاصه کوي دروازه خلاصه کوي انت رساله را بلګي مشرغاګ دی
دادا تاسو خبره ده دا رواني ناروغ دی اعصابو کې ستونزه ده پوښ نه دی کومه خبره نه ده یوازې یو رواني ناروغ دی بخښنه غواړو په هر حال خدای دې تاسو ته حوصله او ناروغ ته شفا ورکړي ودرېګه ټوله دروازه بندې کا دې څنګه ته باید هیڅوک دننه نشي پسند واغړې بلزل ته داسې ډالۍ نه غواړم کله چې موږ وتلو دا کوټه قلفه کې ما ته وګوره قاتله یا به د دولت په زندان کې خوسا کېږي یا د خپلې مېرمنې د خپلوانو لخوا په وحشیانه ډول وژل کېږي یا موږ سره وسه پرېکړه دې وکړه ښه ده ته نور لومړی بریدمن سردار مارت یې یو شرط لرم زوی مې هم غواړم یعنی زموږ هره خبر منې عثمان خپل کار کوي همداسې ده کنه عثمانه همداسې ده بس نه کوي چې زوی مې راته راولی د هغه لیونی ډاکټر زارت واخله نازه سردار حمله دې روغتون نه وباسه که قمندان زموږ په اړه کوم معلومات لاسته راوړي نو زموږ کار ته به ډېر ګواښ پیدا کړي ښکاره ده چې هغوی ما پسې ګرځي هڅه کوم چې هغه کور ته بوزم که روغتون کې د پاتې کېدلو لپاره شله شونې وي وژنه هېڅ پروا نه کوي لږ مخکې به ووژل شي هر څنګه چې وي موږ غبرګونه تیار کړه امر پر ځای کېږي سکا مې زړه دې په تنګ شوه وای هوښیار اوسه سمه ده سمه ده غرونو کې دې ګزاره ونه شوه ډاکټره ته دلته څه کوې ووایه ډاکټره ګوره نازه جانې زه د درمل لپاره راغلی وم دا کما قزا نا ورغه ماته ویل چې ماته دا وایو اکه ته اوس زموږ د نازا جانې یان دي نازا مېرمنه چا ونس کې نو ډیر بشرم وي اخر ان زه هم یاو مدني تحصیل کردا با کلتور شخصیت يم او دا چې ما فکر ډیر ښه کار کوي و مې وایل چې زه خیر ده او بایس کوم هیڅ کوم سوز نه شته هي خیر ما هي دا ډاکټر رښتیا وایي کله چې ما ونیو لاس کې د درملو پلاستیکو زموږ له دهلیز نه تیریده او اخلا کم اخلا خیرانا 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 او سامرا تا گوری خیرانا گرگی گورا نازا جانه از داده او سوایم او سوایم چه داسی بگانا چه نتازنی دلایم او نما تلی دلی نازا جانه خیر ده از احمد مو باسه چای هم نسکم استاسه پیجازا یو بلا خبره هم ده از ما کارونه ډیر شوي زه باید درې لاسونه او دوه پښې پرېږکمه همدارنګه یو کس بې سره شوی هغه باید په سر کړمه دا میږیان دلته څه کوې وای دا باید همدلته پاتې شي دا چې موږ په دې څه وکړو سیرا مېرمنه پوهېږي وی تړه پستر کو خماندانې تاسو دلته څه کوئ ناروغان ته مزاحمت مه کوئ مېرمنه مې لټوم موټر یې د روغتون مخې ته ولاړ دی دلته راشه مه د پیسې راکوي پیسې
سردارا جلیل ورورا پاسا کتا دلتا سکاوی زلارا شا تا خوال چیز کور تازم ما تا تلک دروغو ویل سردارا د دې په ناروغانه باندې زما سره درد کوي کله کله دلته راځم د دې ځای ناروغان ګورم له روغتون سره مرسته کوم زه نه غواړم چې نور څوک په ما پوه شي رښتیا تاسو څنګه دلته راغلی له دې ځایه تېرېدو سا موټر مې ولید اندېښمن شوم ښه دې وکړل لږ مخکې ما هم ستا په اړه فکر کوو داسې چې دی نو راځه چې خپل کور ته لاړ شو ګرانه راځه ګرانه کور ته لاړه شه زه باید بلوک ته لاړ شم سمه ده ګرانه خپله پوهېږي قومندان صاحب زه موټر ته پورته کېږم پای کې یو زمونږ د سر مصیبت مونږ پسې ګرځي د هغه عثمان زوی هم ورک دی زه نور لیونۍ کېږم ښکاره ده چې راځي ویې ویل چې په دې میاشت کې راځم نه پوهېږم ملګریا ستا په نظر دا کار ونه ځنډېده رښتیا هم ډېر وځنډېده انشاءالله رابه شي څه خبره ده ماشومه دی زما پلار دی وروره خو یو قومندان هم شته چې پلار ته مې ورته دی ته هغه پېژنې ښکاره ده چې پېژنم یې دا سردار قومندان دی د کارابنار بلوغ قومندان دی ژوندی اوسي عسکر وروره دا ولې سړیا وګوره دا هماغه ماشوم دی هغه نه دی مړ شوی د شرفه یو ځل د ګیر کوم سر دې پرې کوم رضا از کار دی رضا چوک دستی زنده موتر مخیط گرده بی خیلی ما شما قومندان رو را پا ده وقتی یاو دا کامو جلیلا زر کواز ما رایا رضا رضا زه یې ولې دلته بنده کړې یم دوی له ما نه څه غواړي زه هېڅ هم په یاد نه لرم دوی په ما څه کړي هغه درمل به ما ته ګټه وکړي ما ته به هر څه په یاد راولي Thank you.
ډیر سخته شو همداسې ده همداسې ده صبر ودلیدل موږ یې دلته ودرولو کوم ځای نه دی مات شوی به هوشه کېدلی د پښې له امله نه دی کیدای شي په کافي اندازه خواړه نه وي خوړلي موږ ورته د ویټامینونو تقویه ورکوو خو ده ته باید ښه خوراک ورکړل شي د اندېښنې وړ خبره نشته لږ وروسته به په هوش راشي ژوندی اوسئ ډاکټره شفا دې وي زه اوس دا ډکوم وروسته بیا زه درته وایم هلته یوه نرسه ده هلته مخامخ کوټه کې هغې ته لاړه شه هغه به در سره مرسته وکړي سمه ده سمه ده خورې سمه ده ډېره مننه زموږ مصیبت لومړی بریدمن د ماشوم نه نه لرې کېږي قومندان صاحب دا یو ځل وګورئ دا انځور لکه چې ستاسو دی قومندان صاحب که ګیره ترې لرې شي نو بیخي تاسې قومندان صاحب داسې نه شي کېدای جلیله زه چېرته یم روغتون کې یې ګرانه ښه یې اندېښنه مه کوه قومندان وروره زه دې په یاد راوستم تا ته مې چې پلار ویلي ول آرام اوسه ماشومه لومړی باید دا سیروم خلاص شي هو ته مې په یاد راوستې ښوونځي کې زما څنګ ته راغلی دی تا هغه ماشوم یې چې موږ ته دې بام وښوده زه هم تا پسې ګرځېدم قومندان وروره زما پلار یې وتښتوه زموږ کور یې وسوځوه دا ټول کارونه هغې ناوړې ښځې وکړه ستا پلار څوک دی ګرانه چا وتښتوه پلار مې دا دی خلک ورته عثمان استاد وایي زه یې زوی یم یوسف ما ته ډېر ورته دی خیر دی پلار مې پیدا که قومندان وروره خلکو ویل چې غبرګونه انسان هم شته خو ما پرې باور نه کوو دا سړی ستا د غبرګون کې ورور غوندې دی خیر دی پلار مې پیدا کوي قومندان وروره پلار د چا وتښتوه ګرانه چېرته یې وړه نه پوهېږم وروره لومړی هغه ناوړې ښځه راغله وروسته بیا دوه سړیان راغلل دا مسله کومې ښځې پورې اړه لري سمه ده یوسفه مه خفه کېږه موږ د پلار پیدا کوو ته به نن شپه همدلته پاتې شې سمه ده ښه آرام وکړه پوه شوې خیر دی ماما پرېږدئ قومندان وروره زه هېڅوک نه لرم هغه ښځه غواړي ما ووژني زه ډېر ډارېږم دا اوس مرداره شوي نه غلې اوس هم ژوندی ده که مړه شي موږ ته به کار پیدا شي رسیله هغې احمق لیلا ځان ته پیشګري کړې ده هغه بیخي کوما ته تللې ده رسیله د سردار په دم غورځولو کې مرسته کوله خو که مرداره شي ښه به وي که نو تاسو خو پوهېږئ چې هغه به هر څه یاد ته راولي نازا چیرته یې سردار راغی باید مخابره بنده کړم دلته یم ګرانه دا دی راغلم دا څوک دی دا هم هغه ماشوم دی څه وشول ولې حیرانه شوې هغه دا چې ستا هغې کې مې داسې ماشوم ولیده افسوس څومره ښه ماشوم دی
حالاتی خنخ کاری ارائی والا چارم وکی دست مصیبت ده پا کرارا کرارا پام کوا دست نچه جو بلشی دم واشم سوک دگرا نا سنگ ده دل تراوستو برو سای بیادر توایم یو سو رازی بزمانگ ملمه بی سنگ چستا خوخوی استا ملمه زمان ملمه هم گرنل کیگی مزر ویخ شو من جان برودا خیر دی ماما پریجا مداره گا تنورا من که زمان کور که شوان دایو سی خمان جان برودا دماشوم نوم یوسف ده آرام کولو تارتیا لری کم تشویش لری منگ باید ور سرم راسه بکن اندیخ نمکوا زیخ پل ماشوم غنده ساتم زباید لارشم نازا سامد اگرانا تزمونگ پر اندیخ نمکوا زده یوسف خدمت کوم واحده زواب راکا کمقلا آورم دغره خاماره از در زماده کور شاته راشا از تا یو مړی در کوم دستشی مړی ده هغه ماشوم مړی چې ما در ته وویل مړی کوي لږ وخت پاتې ستا مړی به هم چېرته وغورځوم کمقل واحده سردر هغه ماشوم کور ته راوسته ماشوم خو وسوسېده پلمه جوړول پرېږده واحده څمه چې در ته وویل هغه وکړه گرانی تا چوکی؟ زو اسوارر تایم مقدس خزایم لک پاته و چه تخ پل زان و جلی وی لطا سر خوزمو کار پاته دی عثمان دی سردار قماندار بزای گمارل کی گی بدی پو هاشا چه پا سردار بطی کی گی لیلا لحه غصر مگی و دو کارا لرو کله چې هغه خلاص شو موږ له تا سره یو دوه نیکي کوو سردار به په تا ووژنو لیلا ته هم داسې فکر وکړه زما فکر اوس هم شوی ته هم د نازا غوندې شیطانه یې زه باید له دې ځای نه وتښتم خدایه ته له ما سره مرسته وکړه کماندان صاحب خیلی؟ فکر کوم چه ده یوسف پلار پیشانم جلیلا دا چه ما تا آقا دوم رو ورطه ده نو دا آقا سره که دهشی یاو ظالم او قاتل سره کم ظالم او قاتل سره؟ کلو نمخ که منگ طرف را ورسیده چه آقا خپل لور و میرمنه پا بیرحمه سره وجلی منگ دیره تیره نوکر خو ثبوت مو پایدانه که چه آقا گونه کار ثابت کیه دا او سمانه لری جلیلا دا یو ساده ده تختبانه پیخ نده که دایشی چه آقا پیخی سر کم تراغو لری جلیلا موتر و دارا با بیرتا گردو قماندان صاحب ازا بیرتا گردم جلیلا لو یوسف نا دا پلار پاڑای باید زین پختانه وکم تاسی لار شای بلوک تش نپیدو ساما دا آمنا پرده که قماندان صاحب د عثمان نجار جامعه تایری دی آغلی دا جامعه چه تمخ کرا کوا کلا چه سردار قماندان و بجر شد دا جامعه در نخلم اغا تا غسل کی گی دا عثمان نجار به صفت بخورت و اسپرل شی پلارا پلار جانا آه بدی کاکا آه زلطا سر کار دارم بکرفا کماندان برا تو چرتا ای کماندان برا ودرگا مزرا
داسې ښکاري چې دا د سردار غبرګونی ورور وي. موږ خو تا ته وخت درکړه، اوس د څه په اړه فکر کوې؟ ها د خپل پایلې په اړه فکر کوم. څه اعتبار دی کله ستاسې کار خلاص شو ما هم زندان کې نه اچوئ، زوی مې هم ورک دی. تر څو چې زه ډاډمن نه شم دا کار نه کوم. نه یې کوم. غلی شه سړیه، غلی شه. دا سړی د سردار پر ځای په دنده ګماري. خاینانو، داسې خبره نه ده. که غواړې همدا اوسې په زندان کې بندي کوو. موږ تا ته یو فرصت درکړه، په دې اړه ښه فکر وکړه. یا د سردار پر ځای کار وکړه یا ختمېږي. که کارونه د افشا شي په دې اړه دې فکر کړی چې تا سره به څه کېږي؟ که دولت تا ته سزا درنکړي، د مېرمنې خپلوان دې تا ته سزا درکوي. زه باید د دې رضالت نه سردار خبر کړم. مزر ماشوما یو ځل زما لاسته راشي. شما خوشی میگی، خوشی میگی، خوشی میگی، خوشی میگی، خوشی میگی، خوشی میگی، زتا سرا خوشی میگی، خوشی میگی، زتا سرا کسی لمنگ نه چه غوړی اندا خبری گټن لری وجل کیگی و درېگا هم دومره بس نه کوي. ما دې څه خبرې مکولی سب بدر سوالی څه دې ولیدم دا بسنه نه کوي. خدایه خدایه سره مرسته وکړه. امر وکړې آغلې، ماشوم پیدا شو نازه؟ هو پیدا شو آغلې، ستونزه نشته. اوس به یې ووژنم. پام کوه نازا، پام کوه. هغه ماشوم زر ماته راوله، هغه ته موږ اړتیا لرو. داسې ښکاري چې عثمان خپل زوی ونه ګوري، زموږ امر نه پر ځای کوي. ښکاره ده چې موږ یې هم ځینې غوښتنې منو. پوه شوم آغلې، همدا اوس درځم. داسې راته مه ګوره، ما ته نه وژلې، ټوکې مې کولې. زه تا خپل پلار ته دې بیایم. مزره دا کوم ځای دی؟ پوښتنه مه کوه، بوی ځه. راځه ګرانه، پلار دې تا ته اندېښمن دی. که زه کور ته لاړه شم ښه به وي. په دې وختونو کې زه نه غواړم چې سردار په ما شک وکړي. سمه ده، راځه. مخکې شه. له دې سړي نه باید سردار خبر شي. دا چې په هغه څه کېږي باید پوه شي. خدایه، ته له دې ځای نه څنګه ووځم؟ بچیا پلار ته نه. دا چې ته هم ښه یې، زه هم ښه یم. دا چې یوسف ښه اوسي او کوم زیان ونه ویني، دا ټول تا پورې اړه لري عثمانه. زما په خبره پوه شوې؟ پوه شوم، پوه شوم. سیراب مېرمنې ښه ده. پوه شوم. داسې چېرته ځې لیلا؟ دیپو ته ځم، خوب راځي.
خاله لارشا دروازه دي خلاصه پاتشي سيرا بيرمني سيرا بيرمني سبش بل جلائي تكتے دلے کم اقلا تول زینے والا ٹھوا حق جلی بھائی داکا سامانا دا دروازہ والے خلاصا دا ناسا نازا سخبر ادا خیرت دے سردارا یوسف چرتا دے ما ہم تا دا خبر در کوا یوسف پا ما بریدو کوا تختی دا حاغا بے پاک تا وڑای وا بیای ہم پا ما بریدو کوا پاس مکوا گرزی دم او رستا بیالاڑا وا تختی دا زه ډېره وړه شوم سرداره بل ځل ته زموږ کور ته داسې ناپېژنده ماشومان مراوله که هغه ماته کوم زیان رسولی وای غلې شه نازا یوسف ولې وتښتی موږ ته یې پناه راوړې وه پلار یې تښتول شوی کور یې سوځېدلی چېرته به تښتېدلی وي هغه کوچنی ماشوم داسې کار نشي کولی زه نه پوهېږم کېدای شي کوم تکلیف یې درلوده تر کوم ځایه چې زه پوهېږم تا هم نه پېژنده ما باور نکوی سردارا خدایا خدایا ته صبر راکا ځکه چې ته دروغ جنې ته خو څنګه کېدلی شي کوم درمل دی چې راکړی ول د هغه له اغېزې نه وژغورل شوم بې شرف ښځې لیلا صبر وکا هغې ته ووایه صبر وکا ما ته غوږ شه سردارا دا د رذیلانو مشره ده روختن کې سفر ځای یو غبرګونې تیروي دا دروغ وایي ګرانه دا جلۍ لیونۍ شوې ده هڅه کوي چې زموږ منځ کې ستونزه پیدا کړي څنګه غبرګونې لیلا ته مانچه ماته راکړه شاته به درېږه ماته غوږ شه دوی د عثمان په نوم یو بېچاره سړی تښتولی عثمان ستا د غبرګونې ورور غوندې دی تا ته یې دا میښی هغه عثمان ستا پر ځای ګماري زه په دې خبرو پوهېږم دا شیطان رزیله ښځه هم د جلیل مور سیراب اداره کوي هغه د دې ټولو مشره ده د دې قومندان هم هغه ده داسې نشي کېدای دا دروغ وایي سرداره باور پرې مه کوه دې رزیلې لږ مخکې د هغه سړي زوی هلته راوسته هغه یې هم اسیر نیولی دا څه رزالت دی دروغ وایي دروغ هغه عثمان نو څوک دی عثمان په رواني روغتون کې ساتي موږ خو روغتون ولټوه هلته دوی یوه پټه څانګه لري موږ یې هلته ساتلی وو دا دروغ دا دروغ دی غلشا لیلا ته هم دلته ودرېږه ته هم له ما سره راشه مخکې شه تر څو چې زه بېرته راځم ته باید د دې کوټې نه ونه وځې چې څه وکړې سردار ها غواړم چې پوه شم ته راسره څه کول غواړې ځم چې هغه عثمان وګورم ته څه کوې روژه له منځه ځي بې شرفې لیلا وژنم دی نازا سیراب میرمنې اورم ها
هر څه ختم شول پروژه افشا شوه لیلا دلته راغلې سردار ته هر څه وویل سردار اوس هلته درځي په دې معنی چې لیلا پوش راغلې یوازې یوه خبره راته وکړه سردار یوازې دی او که اسکر ورسره دی یوازې هغه بېشرفه لیلا ورسره ده داسې چې دنه مه ژاړه دلته راشه بیړه وکړه له دې ځای نه زه ستا مړی لیږم سردار قمندانه خو د سردار په صفت نه د عثمان نجار په صفت زما پر ځای بل کس کو ماری د نازادان له همدا وه کله چې دا لوبه خرابه شوه زه هر څه تا ته وایم لیلا هر څه خو عثمان هم دلته و کیدای شي چې هغوی تښتولی وي دادام دای به شرفانا نه رزیلانو خوشکی کم عقل جلی سردار تا پخبر دم که اغرطه و سردارا مخابراتو من چدره که سردار قماندانا بویزی مخکشا خوشکی نه دا څوک دی خیر که خدایا له خپل خاوند سره زه بلوک ته ځم نازا زه دې داسې نه پرېږدم نه دې پرېږدم خاینانو بېشرفانو